افغان فننګ می وتړه لتوره ننګیاله د زمانه خوشحال خټک يم د خوشحال بابا تلین یا د مرګ نیټه کسه چې په ویکیپیډیا باندې لیکلی دي چې خوشحال بابا په 25 فبروري 1689 کې وفات شو، یعنی په 15 د فروری کال 1601 نوي. خو سردار ولی چې د منډیګک په نوم باندې فیسبوک پاڼه چلی او تاریخي علمی اثار راغونډي او دغسې ویب سایټ هم چلی او خو په تاریخ باندې نه صرف خبر دی بلکې تاریخي آثار ته لاسرسی او سورسز او ریسورسز هم پیدا کوي. هغه لیکلي چې نه خوشحال بابا د مرګ نیټه 1691 ده، یعنی 18 فبروري 1689. خوشحال بابا په 1613 کې پیدا شوی و په کوړه خټک کې. اوس کوړه خټک ته کوړه خټک ولې ویلی شي؟ دغه پس منظر خوشحال بابا اوس وکړو. خوشحال بابا د مغولو سره دښمني، د خوشحال بابا د یوسفزو سره دښمني، د خوشحال بابا د افریدو او د مومندو سره برادري یا ډله ټپله، دغه ټوله قصه په لنډو ټکو کې ستاسو وړاندې کړم. یو څو هایلایټس خوشحال بابا کسه چې موږ د یو شاعر په توګه باندې پیژنو چې سلویخ زرو نه زیات بیتونه لیکلی دي، شعرونه لیکلی دي. خو خوشحال بابا نه صرف شاعر بلکې ښه نثر نگار هم و. اتلس کتابونه د خوشحال بابا چاپ دي، د هغه د قلم نه وتلي دي. په دې کې نثري هم دي او شعري کتابونه هم دي. د شعري کتابونو حوالې سره ما وویل چې سلویخ زرو نه زیات شعرونه دي لیکلي دي. په نثري کتابونو کې بیا په طب باندې کتابونه، په سواد باندې کتاب، دا شعري هم دي او نثري هم دي. په لیډرشپ باندې د یو ښه لیډر په خوبو ښه خامو باندې خبرې لکه دستارنامه. نو خوشحال بابا متعلق موږ ویلی شو چې دا یو ډېر ګڼلخیز شخصیت و. دا نه صرف شاعر و، نه صرف طبیب و، بلکې ښه مشر، ښه جنګیالی او دغسې په ذاتي ژوند کې ډېر رنګین قسم انسان و. بالخصوص د هغه شاعري چې جنسي شاعري ده په سیکس باندې مبنی ده. او د ده بچیانو ته که موږ نظر وکړو، د ده ښځو ته موږ نظر وکړو، ویلی شي چې د 60 نه زیات اولادونه وو. او جنسي طور دی دومره فعال و چې د ده ځینې شعرونه د نه ویلو شعرونه دي، یعنی بندې ذکرم عام طور نشي کولی. کسه چې دا یو تاریخي آثار دي، یعنی تاریخي خبرې دي، په دې کې کومه بده خبره نشته. دا د انسان د ژوند سره تړلې خبرې دي. خو بیا ځینې د زمانې د روایت تر څنګه موږ مناسب نه ګڼو چې هغه لفظونه وکاروو کوم چې خوشحال بابا کارولي دي، لکه د جنسي اعضاو نمونه اخیستل په خپلو شعرونو کې، یا د خپل سیکس قیسې کول، یا د خپل جنسي خواهشاتو قیسې او د هغې اظهار کل عام دا د خوشحال بابا په خپلو شعرونو کې کړی دی. کسه چې دغه شعرونه په شمېره کې لږ دي، خو بیا هم شته. د خوشحال بابا په شعرونو کې دغه سلسله موجود ده، او نه صرف په شعرونو کې بلکې په طبنامه کې او دغسې په دستارنامه کې او په دغسې په سواتنامه کې. یا څومره چې د ده شاهکار دي، څومره چې د ده ماسټر پیسز دي، په هغې کې ځای په ځای باندې د ده دغه جذبات چې دي نو دا برېښي. طبیب و په فقه باندې، په حدیثو باندې، په قرآن باندې، په دینی علومو پویا، او په طب باندې ما بالخصوص تاسو ته ویل چې ډېر ډېر زیات پویا. اوس د په کوړه خټک کې څنګه پیدا شوی و، دا کوړه خټک ته کوړه خټک ولې وایي؟ نو د یوسفزو د خټکو دوه بنیادي غټې خپې دي، دوه غټ قاخونه دي، یو بولاک و بل تریو. د سردار ولی مطابق د دې دواړو ترمنځ جګړه وشوه د اکبر باچا په زمانه کې، او په دې کې د تری قبیلې مشري اکوړ خان کوله. اکوړ خان لاسبری یا کامیابی بیا مونته او شکست وشو بولاکو ته. د دغه شکست بولاکو ته شکست او د تری قبیلې چونکې مشري اکوړ خان کوله، دې ته بری بیا مونتو، دې ګټه وکړه. نو دی بیا منصبدار جوړ کړی شو، د اکبر باچا خپل منصبدار جوړ کړو، ملک اکوړ خان یې منصبدار جوړ کړو. داسې منصبدار ټیکس کلکټر یا ریوینیو کلکټر یې جوړ کړو چې د جلال آباد نه واخله د مرګلې کنډو پورې دا ټوله سیمه د دې خراج راغونډول د ملک اکوړ خان ذمواري شو. او ملک اکوړ خان د خټکو د تری قبیلې مشر او جنګیالی و چې بری ترلاسه کړی و. دغه ملک اکوړ خان بیا د خوشحال بابا ډر نیکه، ور نیکه یا لری نیکه و. او د اکبر باچا په زمانه کې د تا منصبداری یا د ټیکس کلکشن دغه اهم حیثیت میلاو شو، او دا دومره اهم حیثیت و، دا دومره مالی او سیاسي طور مضبوط پوزیشن و چې د دې ټولې سیمې منطقې چې څومره ټیکس خراج یا قلنګ یا دغه وخت حساب سره محصول بدرا غونډه و، نو د دې نیم به دغه منصبدار ته پاتې کېده، یعنی ملک اکوړ خان ته پاتې کېده، او نیم به مغولو ته ورکوو. نو دا لویه خطه وه. نو لحاظه دا خاندان د ملک اکوړ خان چې په کوړه کلي کې په هغه وخت کې آباد شو، د کوهاټ نه راغلي، د کوهاټ د لمن نه راغلي دغه خلک، په کوړه خټک کې آباد شو. کوړه خټک موږ تاسو ته پته ده په نوخار کې واقع دی، او نوخار د پېښور او د اسلام آباد یا پنډۍ ترمنځه
پلوی جرنیلی سرک پرتا علاقه ده او مشهور علاقه ده چونکه کلخان دغل تاباد شو او بیا کلخان خکاره مشر و مالی طور سیاسی طور مضبوط کس و منصبدار و دیر لوی آمدن جاگیره و نو دغل تا خپل حویلی یا خپل خکور جول که او بیا دغزه دغکل دا کل خطک پنوم بانده و پیجنده شو بیا دا مغول دغ منصبداری دا خوشحال بابا نیکتا و دغسه دا خوشحال بابا پلار شاباز خان تراله شاباز خان نا خوشحال خان پر خطک تا با داس حالت که پاتش وچه خوشحال خان خطک پا مشکل دا شپارس و لسکالو او خوشحال بابا هم لکه د خپل پلار نیکه په ابتدا کې جوړ وو روغ وو د مغولو سره یعنی منصبدار ټیکس کلکټر پاتې شو د غی سره تګ را تګ د غی سره خریشته ناسته ولاړه د غی لپاره ټیکس کلکشن غی خپل ټیکس خپل خراج ایثار سوال خپل برخه رسول خپل برخه خپل ځان سره پاتې کول دا خوشحال بابا هم کول خو بیا دا اورنګ په زمانه کې د داورنګ سره اختلافات رااله او دغه اختلافات دومره کړکې چن شو دومره کړکې چې د هټ تورسې چې خوشحال بابا پکې د مغولو جیل ته هم لاړو د په شاعرۍ کې دا اورنګ د زمانه دا اورنګ د ظلمونو د مغولو د ظلمونو استعارې تشبيهات او دغه ذکرونه موجود دي اورنګزیب راته یو کال شو چې فروت دی په صورت حیران پریشان په زړه فګار او درې غما به د مغول گریوان پاره کړ خو افسوس چې اتفاق پښتانه راسره نشته داسې شعرونه چې ما به د مغول گریوان شلولی و او بیا د ده زوی بارام خان مغولو اړخ ته تګ بیا د مغولو سپورټ ورکول یوسفزو ته د خټک بابا په مقابله کې او دا چې دی جیل ته تلل په رتنبور کې دی جیل کېدل بیا د قلندر مومن دا شعر چې په خوشحال په رتنبور کې وشوي هغه کانې په ما لاهور کې وشوي نو دا استیاری دی د ظلم د جبر خلاف که په پښتنو کې کومه بنیادی لویه استیاره په تیر زر دولس سوه پنځلس سوه دوه زره کاله تاریخ کې پاتې شوي ده د اپریشن اګینسټ ودرېده د اکسپلایټیشن اګینسټ د ډاینسټیز اګینسټ ودرېده د ظالمانو غاصبانو خلاف ودرېدو که کومه مضبوطه استیاره شخصیت پاتې شوی دی نو هغه خان خوشحال خان خټک بابا دی او دا نه صرف په هغه وخت کې بلکې تیر درې څلور سوه کاله کې دا به طور استعاره به طور تشبیه مونږ اخلو چې مغول ظالم یعنی هر اپریسر ته هر اکسپلایټیشن کوونکي ته هر غاصب ته مونږ د مغول ګمان کوو او د هغه په مقابله کې چې که څوک ودرېږي او څه نه څه سټرګل کوي مبارزه کوي نو بیا هغه ته د خټک بابا ګمان کوو یا تشبیه کوو یا استعارې په طور یې استعمالو نو د ده د اورنګزیب سره بنیادي طور اختلافونه راغله او دغه اختلافونه ما تاسو ته وی چې تر دې حده چې مغولو د ده په مقابله کې یوسفزي سپورټ کول شروع کړل او ده سره بیا مومندو او افریدو ډله ټپله کوله افریدي زما د افریدو د مومندو باره کې د بابا یو شعر دی ما ته شعر سم نه دی یاد خو هغه مطلب او مقصد یې راته یاد دی چې افریدي او مومند چې دي نو دا زما د دې ګډې لاسو خپې دي زما یعنی زما رایټ او لفټ هینډ چې کوم دي نو دا مومند او افریدي دي او په اخره کې بیا ده ته مومند او افریدو پناه ورکړې وه یا د افریدو سیمې ته دی تللی وو په اخره کې چې کله دی ډېر زیات مجبور شو په 1688 کې یا 1687 کې یا په 1689 کې یعنی دا دغه مرګ په کلونو کې د ده بیا افریدو سیمې ته لاړه تیرا ته لاړه او د ده زوی چې کوم دی نو هغه د خانۍ او ملکۍ په لالچ کې اخیستی شوی وو به بارام خان او د بارام موالی سره دی ډېر زیات هغه یعنی ډېر زیات ډسهرټډ دی یا مایوسه دی او د ده په شاعرۍ کې بریخي چې او ډېر ښکاره ریفلیکشن دی او اوس هم د بارام خان نوم چې کوم دی یا بارام خیل بارام خیل د خاص قبیله نه یادوم خو لکه دا د استعارې په طور د بې وفایۍ جفا او ډیس لایلټي یعنی د لایل وفاداری نشوالی په طور د علامت استعمالیږي نو دوی دل لالچ ورکو ښاغلي بارام خان ته مغولو او د دغه لالچ په نتیجه کې هغه د پلار خلاف شو بیا ظاهره ده چې یو طرف ته مغول و دی د افریدو سره په لانجه وو مغولو سره هم په لانجه وو مغول مضبوط وو مغول نه صرف مضبوط وو بلکې مغول په هندوستان د لوی وخت لپاره حکمراني کړې ده بیا اورنګزیب دا اورنګزیب د دې مسلمانۍ باره کې د عالمزیب د اورنګزیب باچا د دې منافقت باره کې د ده د ظلمونو باره کې بیا د بابا په شاعرۍ کې تاسو ډېر سیزونه بیا موندې شي خو په اخره کې دی مجبوره شو چې افریدو سیمې ته پناه وړه یا هغلته لاړ د جنګ په خاطر باندې لاړ یا هر څه خاطر باندې چلل خو دی هلته وفات شو ده د مغولو نه بیا دومره نفرت کوو چې د ده وصیت دا چې ما به په داسې ځای باندې خښ کړي چې د مغولو د آسونو د خپو دوړه راباندې نه لګي او بیا د خپل قبیلې خلکو ته یا د څوک چې ده په تلاش کې وتي یا د افریدو د ډلې ټپلې خلکو له
په ډمباره کلی کې په تیرا کې پلاس د اسد د توره او د مړې پلاس ورغه او دی بیا په دغه ځکه اوس چې چرته خخ دی نو دغه ته خخ کړی شو او د د هدایت او د نصیحت او وصیت سره سم چې زما مړې پدای ځخه خخ کې چې په غلار باندې کله د مغول اسونه تیریږي نو یا په چت ځ باندې یا په پنازه کې یا اف د روډي چې دا را باندې دی دوړ نه لګي د دې خپو د اسونو د نلو आवाज را باندې ناراضي نو د خپل وصیت مطابق خاخ کړی شو بیا د د قام قبیله او د قلم قبیله خلک په تیر درې سلو سو درې نیم سو کال کې تک را تک د مزار تکې دو د مزار معلوم او خلک کول ته ظاهر د خټک قبیله باول زیات لو خو بیا د جدید تاریخ کې چې کله د او پی جندې شو په دې تیر چل یو نیم سل کال کې نو بیا نه صرف خټک قبیله او قلم قبیله بلکې ټولو پښتنو دپاره دغه مزار یو اهم سیاسي مرکزي حیثیت کلتوري حیثیت یې واخیست بلکې د امیر دوست محمد خان په زمانه کې دا په بنیادي توګه باندې مزار په شکل کې باقاعده دا قبر جوړ کړی شو ودانی پې آباده شو د ظاهر شاه په زمانه کې بیا دا باقاعده یو پراپر په ښه ډیزاین سره په لیټیسټ ډیزاین سره جوړ شو وړه ورسره خواته یو کتابتون هم جوړ شو کتابتون مطلب لایبریری وړه غوندې او دغه لایبریری رو رو وخت په وخت باندې پراخیږي بیا د عوامي نیشنل ګوند په زمانه کې په دې کې بمی بریدونه د رحمان بابا په مزار کې بمی بریدونه شو خو د رحمان بابا د مزار دوباره جوړېدنه او د دې مزار کې توسیع دا بیا د عوامي نیشنل ګوند په حکومت کې د اطلاعات او ثقافت وزارت ښه بھرپور کار پکې روان دی او کیږي وخت په وخت پې کیږي او خدای دې وکړي چې په راتلونکي وخت کې دغه لایبریری باقاعده یو ریسورس او ریسرچ سنټر او د پښتنو د راغونډېدو یو پراپر حال یې پکې سیمینارونه پکې کیږي جرګې مرکې پکې کیږي د بابا د قلم قبیلې او د قام قبیلې او د پښتانه زیر ازینو دا به ډېره ښه خبره شي په راتلونکي کې خو بنیادي خبره دا چې د دې ټول بلس دولس منټه بحث نقطه د خان بابا د خان خوشحال خان خټک په ګڼلخیز شخصیت باندې رڼا اچیل او دا چې دی په کوم کال وفات شوی او کله پیدا شوی او د ده خانداني پس منظره د مغولو سره دښمني دغه بیا ډېر جدا اوږده بحثونه دي خو د ده شاعري بیا زیات نوم پیدا کړی دی که څه چې دی صرف او صرف شاعر نه و خو تاسو ته په تلو کې در یاده کړم چې دی 1613 کې پیدا شوی او 1418 کې او وفات شوی دې حوالې سره بیا دوه روایت کې نو ما تاسو ته په سټارټ کې وی چې د ویکیپیډیا مطابق دی په 15 د فبروري 1689 کې وفات شوی دی او د سردار ولی د وینا مطابق دا پرون یا نن ورځ په 13 یا 19 د فبروري کال 1691 کې 1689 کې وفات شوی دی مزار پاکوړه خټک کې دی او وفات شوی په تیرا کې و نو دغه یو څو خبرې وې چې غوښتمې ستاسو سره په دې حوالې سره وکړمه باقي که تاسو راسره مرسته کوله تاسو قتل تاسو غوښتل نو بیا به زه د خان په مختلفو کتابونو د ده په لیکلی شوي تصنیفاتو تالیفاتو او د ده په شاعرۍ باندې د ده په ذاتي ژوند باندې د ده په مبارزه باندې د ده په شخصیت به وخت په وخت سره مختصر شپږاته منټه خامخا غږیږم په دې خاطر چې دا ویډیویي پیغام یا دا ویډیویي تعارف دا ملګرو سره نورو یاران دوستانو سره شریک کړئ مننه به وي د وخت راکولو یو جهان مننه